د 1,246 هکتار متراکمو او غیر متراکمو بڼونو د جوړولو چارې رسمن پیل شوې. یاد جوړیدونکو بڼونو کې ډول ډول میوې شامل دي. د کرنې وزارت لخوا یاد بڼونه د سوداګریزې بڼوالۍ د زنجیري ارزښت تلپاتې ودې، د صادراتو پراختیا او د وارداتو تعویز او د بڼوالۍ د نوي ورایټیو یا نژدونو دودولو په پار جوړیږي. دغه بڼونه په اکثرو ولایتونو کې جوړیږي. د دغو بڼونو د جوړولو ټولیز لګښت 1,280,549,000 افغانۍ دی. دا لګښت د افغانستان حکومت، آسیایي پراختیایي بانک، افارټ او نړیوال بانک لخوا تمویلیږي. د هیواد د صادراتي توکو لویه برخه وچ او تازه میوې دي چې د دغو بڼونو جوړول کولای شي چې د میوو د صادراتو د کچې زیاتوالي او د هیواد د اقتصادي ودې په برخه کې مرسته وکړي. د بزګرانو او بڼوالو د عوایدو زیاتوالي په پار د سوداګریزو بڼونو جوړول د کرنې وزارت له اساسي فعالیتونو څخه دي.